د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان ویلي دي چې دغه هیواد به هڅه وکړي ترڅو د افغانستان او پاکستان پوځي رژیم ترمنځ اوسنی اوربند په دایمي اوربند بدل کړي. دا چې په اوس مهال کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې څنګه دي، په کومو مسایلو باید کار وشي، دغه اوربند څنګه پر دایمي اوربند بدل شي. عزتمندو هیوادوالو سلامونه، وخت مو په خیر. د نن شپې بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی ده. پر همدې موضوع سره قدرمن میلمانه هم یو ځای شوي دي. پخوانی ډیپلومات او اوس مهال په لندن کې د کډوالو چارو وکیل ښاغلی عزیز مارج زموږ سره د ټیم له لارې ملتیا کوي. په سټوډیو کې راسره د سیاسي چارو پوه ښاغلی مفتي محمد عارف صاحبزاده صاحب، بل میلمه راسره د سیاسي چارو پوه ښاغلی شیخ سعید هاشم جوادي بلخابي صاحب. عزتمندو میلمنو ستړي مه شئ، ډېره زیاته مننه چې وخت مو ځانګړی کړلو. بس که زه مارج صاحب سلام، ستړي مه شئ، ډېره زیاته مننه چې وخت مو ځانګړی کړلو. ستاسو په اند باندې د پاکستان د پوځي رژیم سره د افغانستان د کړکېچ په زیاتېدو ترکیه ولې یو ځل بیا دې ته حاضره سوې ده چې د افغانستان او پاکستان پوځي رژیم ترمنځ د اوربند لپاره منځګړیتوب وکړي؟ مننه جناب امید صاحب محترم. لومړی تاسو ته ډېر خوږو میلمنو ته، لیدونکو اورېدونکو ته، تاسو رښتیا همکارانو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. ټول ملت مسلمان د افغانستان لر او بر او په دنیا کې ټولو مسلمانانو ته د زړه له کومې د کوچني اختر د رسول امر مبارکي وایم. الله پاک د دوی طاعتونه عبادتونه په خپل دربار کې قبول او مقبول کړي. ګورې دا پاکستان پاک خو موږ ډېر بحث کړی ده. دا یو پروژه ده. پاکستاني چارواکي هم اړ دي، مجبوره دي چې دا پروژه چې دوی ورکړې ده دا پلي دي، هر ډول چې دا نو مختلف ابعاد مختلف موخې په دې کې شته. نه تنها بېثباتي د سیمې د افغانستان، د ضعیفي د حکومت د امارت اسلامي، راوستل د داعشیانو، نور تعدیل ایران ته، چین ته، مرکزي اسیا ته جوړول. خپله پاکستان خپلې موخې پکې لري، خپل اهداف لري. تقریبي داخله هم د افغانستان ده، لکه یو لنډه خوا هم ایران هم پاکستان حتی تاجکستان 50 کاله تر اتومه رسېدلو شتمن کېدل. دا خو ساده خبره نه وي، دا پروژې وي. پیسې د امریکا او ناتو سعودي او دوی ورکوي. باید جنګ ته وهل دي او ټکول دي. غیر دې نه پاکستان څه لري؟ دا چې اوس مثلا ترکیه راځي، ترکیه هم د همدغو پروژو یوه برخه ده. ترکیه د ناتو غړیتوب لري. بله، وظیفه ورکول کې دا کار وکړه. په ټوله کې یعنې توطیې روانې دي په دنیا کې. بله، یعنې مارج صاحب ستاسو په اند باندې ترکیې ته هم مسؤلیت ورکړل سوی ده چې دوی دې په یو نمادین شکل د منځګړیتوب مسله مطرح کړي؟ دا خو سیاست ده. له یو خوا نارې وایي سوله کړو، له یو خوا حل کړو. دا خو ده مثلا ترکیې ته، قطر ته، سعودي ته، دا لوی اختیارچیان د امریکا دي. دوی ته وایي تاسو داسې وکړئ، دې خوا دا بل ته وایي چې داسې وکړه. لوبه ده، روانه ده. دې لوبې نه پام ویستل پکار دي، توطیې دي. د مسلمانانو ته ګورئ جنګ چېرته نن سبا نړیوال جنګ ده. جنګ چېرته کومه خاوره ویشتل کېږي؟ هله ایران وویشته، فلانی ویشته، کوم ځای دې ویشته؟ واشنګټن دې ویشته، خپل واسطه د استعمال کله عرب دې ویشته، دوبۍ دې ویشته، قطر دې، که لبنان دې ویشته، که سوریه دې ویشته، که غزه دې ویشته، ټول خپل دي. بله، واسطه دې استعمالېږي، ضعیفېږي، توطیې دي. هله ترکیې داسې وکړه، هله عراق راوسته، عراق ویشته، هله سدن دې دا ویشته. دا خو دلته پکار تدبیر ده. اوس مثلا لرې نه زموږ ایران څه کوو، بل څه کوو. مسلمانان دې زړه پرې درد کوي، هر حال باندې ملامت هم خپل ایران ملامت 50 کاله افغانستان کې لاسونه ورکولې. ولې دې کوي؟ خو خیر په هر صورت دا جهالت ده چې پیدا سوی په مسلمانانو منځ کې. دلته اوس راسو پاکستان افغانستان، دلته تدبیر پکار ده، خبرې ورسره پکار دي. مخامخ ترکیه څه کوي ورسره راځي میانګري کوي، او چین څه کوو موږ مخامخ ورسره ورګي څه ورته څه غواړي دلته. بله، پاکستان، بله مارج صاحب، د پاکستان پوځي رژیم که دا غوښتنه لري چې ټي ټي پي موږ ته تسلیم کړي، او امارات وایي چې ټي ټي پي په افغانستان کې نشته، خو ټي ټي پي د دې تثبیت کې چې رښتیا شته که نشته، اول دا دي وایي. دا دومره استخبارات د پاکستان قوي دي چې ټي ټي پي په افغانستان کې تثبیتولی شي، نو ته بلا وله چې په خپله پاکستان کې نه تثبیتولی.
ولې اسلامي امارت تثبیت کړې ده دا خبره وایي چې هېڅوک هم په افغانستان کې د چې ټي پي تر نامه لاندې فعالیت نه لري، باوجود د دې چې دا ډله فعالیت نه لري بلکې هېڅ وسلوال فرد شخص ډلې ته هم اجازه نشته ده چې دلته وسلوال فعالیت وکړي. د افغانستان امنیت به اسلامي امارت ځواکونه نیسي او هغوی اجازه لري چې اسلحه وګرځوي، هېڅوک هم بدون د هېڅ اسلحه نشي ګرځوی. دا خو حقیقت خبره ده، دلته خو بلس امنیت ته هر څوک ګرځي. بله دا خو پلمې دي. اوس تر اوسه پورې چې د پاکستان دومره حملې وکړي، یرغل یې وکړ، ظالمانه مسلمانه کوم ټي ټي پي یو عادي سپاهي مړ کړی خو نه ده کړی. ما وخت عرض وکړ که دا رښتیا دومره استخبارات قوي دي چې په افغانستان کې تثبیتوای سي نو بیا پاکستان کې ولې تثبیتوي، بیا هغه وخت کې ولې نه تثبیتوي چې ولې راوړي. خو دا ټول دروغ دي، چل د فریب د جوخه د برنامې دي روانې دي. بهتره دا د امارت اسلامي ته بهتره دا ده چې له دغو پلمو خبرو وتل نامعلومه خبر ده چې ټول چل ده او توطیه ده، ورسره مخامخ تلیفوني او پټ سره ومغږي هغه ورته وایي چې څوک مجبور یې. نو بنا بهتره دا ده چې یو نړیوال کنفرانس را دعوت کړي. مخکې له کنفرانسه به دلته ملت سره کیني او جرګه جوړه کړي. په جرګه کې باید یو څه اصلاحات هم راولي په سمون په اداراتو کې. وروسته له هغه نه بیا پرېکړه وکړي چې موږ څه وکړو. لاره هواره کړي نړیوال کنفرانس ته. پاکستان په ګډون دغه ترکیه چې چغې وایي، قطر یې وایي، سعودي وایي، دغه ټول هېوادونه دعوت کړي، د ملګرو ملتونو سازمان، د امریکا استازی، د روس، د چین، دا ټول ته یو کنفرانس جوړ کړي، را دې ولې ورته وایي چې دا څه وکړو. مننه. د دې خوا هم ویشتل کېږو، له هغه خوا هم ویشتل کېږو. دغه د وګورئ تاسو ته موټر هم درکوو، امکان هم درکوو، بلس کې وګرځئ که تاسو ټي ټي پي پیدا کړئ، هم داعش پیدا کړئ، هم القاعده پیدا کړئ، یا بل تراکر یا کوم غلم که پیدا کړئ، موږ ته ووایه موږ ملامت. ډېره مننه. تاسو چې غواړئ تر څه وخت یې وایي او دا ملت او مظلوم خلک تر څه وخته واکوئ. بهترینه لاره هم دا خبرې اترې دي، سلامت اوسئ. هغه نه خروجي دي، دا روانې دي، توطیې. تر څه وخته موږ قرباني ورکوو، شهیدان ورکوو، همدا ووایه چې صاحب فلانی شهید څه برخې دې وړلو، تعدیلات او ښه کول دي، او دا دي اصلاحات راوستل، جرګه جوړول، کور آباد مارج صاحب، نړیوال اړیکې جوړول، تر هغه چې دا کمیز نور لرې شي. ډېره مننه قدرمن مارج صاحب. زه د بحث په اوږدو کې بیا تاسو ته راګرځېږم. عزتمندو هېوادوالو لنډه دمه لرو، بیرته راځو. مارج صاحب که چېرته د پاکستان پوځي رژیم راځي بیا مثلا دغه ډول خبرو اترو ته دوی کیني یا غیر معقوله غوښتنې بیا ترسره کوي له افغانانو څخه او خبره نه خلاصېږي، بیا به څه کېږي؟ ګورئ ما زه بیا تاکید په همدې خبره کوم چې پاکستان خبرو ته پرېنه کړي، د خبرو دلیل نه لري. زه خو هم دا خو پلمې دي، ځکه دا پروژه ده ورکړل سوې ده. نه پوهېږم چې دا ملت ګوره دا خبره نه مني، خپله د پاکستان وګړي په دې پوهېږي. دغه جنګ هدف باندې نه ده، داسې هدف چې مثلا راسي افغانستان خاوره ونیسي، افغانستان ورسي تر خپله ټکه پر خپله خاوره ونیسي. متاسفانه دا شی نه ده، دا کار نه کېږي. ویشتل دي خال خال، وضع خرابول دي، د ثباتي جوړول دي، د خلکو پام بلې خواته کول دي، مطبوعات بلې خواته اړول دي. بیا پام په پټه باندې داعشیان دي او داعش خراسان دي او دا ډله رانویستل دي، بیا خلکو ته ښیي چې دا ډله هلته لاړه. دا او خپلې خواستې غواړي په چارواکو باندې ومني. چارواکي ما بیا عرض کومه لکه څنګه چې د افغانستان ملت په تاریخ ثابته کړې، کله چې پردي حمله کړې ده یا د پردي مسله منځته راغلې ده، بیا یې خپل سیاسي اختلافات او عقدې او هر څه پرېښي یو موټی سوي د پردي په وړاندې. همدا د افغانانو بریا وه چې د ډېرو زیاتو زبرځواکو لښکرو هېوادو په وړاندې بری ترلاسه کړی ده. په تش لاس باندې په یوه توره، په یوه سیلاوه او په یوه عادي وسلو مقابل لوری همیشه چې راغلی هغه په ډېرو تجهیزاتو ملبس و. بله، اما مارج صاحب په دې لړ کې یو شمېر تخریب کوونکي هم شتون لري چې جهاد تخریبوي، د دښمن ملاتړ کوي یا هماغه دښمن د هغوی په اوږو سپور افغانستان ته راځي او د افغانستان په سپېڅله خاوره قدم ږدي. نن سبا خو څو ډوله وسایل استعمالېږي په دنیا کې، یو یې له هغه ډلې نه مطبوعات، یو یې له هغه ډلې نه جاسوسي ادارات، دا معمولا په دنیا کې یو تعلیمات دي، تعلیم ورکول دي په پوهنتونو په دې ځای کې.
دا یو عالی د سیستمالیږي. بیا دوی ته قانونمندي شرطونه په دنیا کې جوړول لکه ملل متحد صاحب، سازمان د تجارتي صاحب، اعلامیه د حقوق بشر سو بل دا وسایل دي سکی. نو په دې لړ کې دغه پنځم ستون چې ورته وایي دا قصه چې مثلا د اسپانیا او د فرانسې مسته جوړه شوې وه چې قومندان فرید ورته ویلي چې ورسه 4 پیلره یا 4 قوې مې درکړلې، پیاده ده، اردو ده، مثلا پولیس ده، استخباره هغه دي، ځمکنۍ ده او هوایي ده. ورسره د اسپانیې حکومت ړنګ کړه. دا چې بېرته کامیاب راغی وایي په 4 پیلر نه څه په 5 باندې اوسه په 1910 کال ما پیښ شوی وای. څنګه وایي ما 5 ستون استعمال کړ، په خپله دولت په خپله په اسپانیا کې مې کارمندان استخدام کړل. یعنې هم ما د اسپانیې تابعیت درلود، د اسپانیې حکومت یې کار کول. دا کسان شته، دا نو استخبارات باید تثبیت کړي. ګورئ دا خبره ډېره مهمه ده. له بهرني دښمن نه کورنی دښمن ډېر خطرناک ده. که یو جاسوس له منځه وړي لکه یو پردي یو لښکر دې له منځه یوړه. دا خلک چې پردو استخدام کړي دي تخریبات کوي په خاوره. ګورئ تاسو دې ته خبرې ته پام وکړئ. خاوره د مور د ناموس حیثیت لري. د دوی په ناموس تجاوز کېږي او دا بې غیرته تجاوزګر ته لبیک وایي. ده نه باید تابعیت واخیستل شي، د جایداد باید ټول دولتي او بیت المال اعلان شي. نور حق و حقوق په افغانستان کې د ټاکنو د اوسېدو ونه لري. که راځي باید په ویزا باندې راځي. دا کسان ته که داسې سزا یا که ګیر سه ونیول سه، اشد مجازات، اعدام، خیانت ملي په تور باندې د سره باید چلند وشي. دغه کسان د 50 کال افغانستان تباه کړی ده، دوی کړی ده، یا یې په لاسپوڅ چې وي، یا په واک یا په قدرت. د هغوی مسله جدا ده. رالو بهرني حملو دې مسایلو ته چې ولې داسې کوي. یا عرض کومه دا پروژې دي د مخنیوي دپاره، یا جرګه یو قوي پلان برنامه جوړېدل، پیاده پې حرکت کول، تر هغه ټکي خپله خاوره ازادول او خپل بیرغ رپول. بیا نو بادار د پاکستان او نړیوال په دې کې څه نه کوي ځکه جام شوی ښکاري. او که چیرې دې ته تیاری نه وي، بیا نو نړیوال پې خبرول پکار دي. دلته نو بیا نو اول پاکستاني چارواکو سره باید خبرې وشي. په همدغه الفاظو په حضور دې یو کنفرانس، یو میټینګ، یو خبرې ته څه غواړي، دنیا ته معلوم چې دوی څه غواړي څه کوي. د هغه نه مخکې اوس ګورې یو خبره موږ وکړو، بعضې وخت به د حقیقت هم ووایو. یو عمل چې کېږي، مثلا زه خپل حقوقدان یم، جرم چې کېږي اول تحقیق کې موږ چې ځو یا محققین چې ځي، دغه هغې پوښتنه کې د ده علل عوامل پیدا کوي. حتی په خارج کې هم کوزیشن ورته وایي، یا فیکچوال کوزیشن یا لیګل کوزیشن ده. دا دواړه پیدا کوي چې ولې دا کار سره علت او عوامل او اسباب څه شی او سبب څه شی دی. دغه حملې چې کوي پاکستان، دا به دلته کینی مرکز تحقیقاتي، استخباراتي، کشفي، چې دغه علت او عامل چې دا ټي ټي پي خو ټول پی عبارت ده. ټي ټي پي آیسای جوړ کړی لاسالی ده، یا نور مثلا درویس څلوېښت استخباراتي ډلې دي، ټولې پاکستان کې دي. ورځ په ورځ برملا کېږي. په فلاني چې کې داعش رهبر مړ شو، فلاني کې داعشیان ونیول شول، په باړه کې دا وشوله، په تیرا کې دا وشوله، په ایبټ آباد کې دا وشوله. دا خو ټوله دنیا خبره ده. پاکستانیان هم په دې پوهېږي، چارواکي هم پوهېږي. نو دغه علل او عامل پیدا کړي ولې په موږ باندې فشار زیات. صحیح ده چې زموږ جغرافیایي موقعیت داسې ده، تر هغه چې روس او امریکا موجود دي، دوی سیالي ده. پاکستان جوړ شوی د افغانستان په وړاندې، تر هغه د روس مخه ونیسي، ګرم اوبو ته لاړ نه شي، هلته چین سره او هند سره یوځای نه شي، او دنیا کې یو قوت جوړ نه شي، او دا امپراتوریانې د غرب له منځه نو بنا د ده لپاره یو ستراتیژي پکار ده، یو دایمي پروګرام پکار ده. دا په یو موټي، په یووالي، په متخصصینو، په پوه کارپوهانو باندې دا کار کېدونکی ده. ډېره مننه. په وزن ساریو، په چوکو، په دې شان باندې نه کېږي. ډېره زیاته مننه. پلان څنګه جوړې، پلان ته به اول خپلو سیبنا ته به کار کوي. کور آباد، مننه. سلامت اوسئ. اوبه مهار که، معدن مهار که، زراعت مهار که. زه بیا راګرځم. که ځان ته قوت پیدا کړي، بیا په خوار کې پنجابی څو رسېده، پلار هم بیا هغه راځي. ډېره مننه مارج صاحب. مارج صاحب څه ته باید چمتوالی ولرو
ګوره موږ به یوازینی کار چې کوی سو دوه کار یو باید سیستماتیک د عملي جنبې د فرمولې د علمي پر بنیاد باندې یووالي ته کار وکړو په اوس ساري نه چې راځئ او کښېنئ سجاد قربان دا شان نه کېږي په دنیا کې ګوره اکثره مملکتونو کې مختلف قومونه اوسېږي دولت رسالت مسؤلیت دا ده چې یو سیستم جوړ کړي ټول خلک راټول شي هر څو انسان حقدار وګڼي هر څو انسان مسؤل وګڼي رسالت وجیبه او حقوق خپل او صاحب د خاورې فکر وکړي دې ته اول کار پکار دی تقریبا کار ورته روانېږي انشاءالله وبسي ځکه اوس خلک متوجه سوي دي اوس په ښه او بد باندې پوهېږي 50 کاله تجربو م افغانان ډېر پوه کړه هوښیار یې کړه اوس په ښه او بد پوهېږي پاکستان یا نور هېوادونه نور حتی خپله پاتې ډلې په افغانستان کې نور خلک دي جهاد و میراب و منبر په نوم نسي غولاولی نه یې د دیموکراسۍ او سیکولاریزم او کمونیزم په نوم غولولی سي نه یې د خیرات نه د بل په نوم غولولی سي نن خلک پوه سوي دي فرض پوهېږي یو کار یووالي ته دوهم باید د خپله زیربنا او بنیاد ته کار کول پکار دی او سیستماتیک نور نو داسې یو پروژو باندې باید موږ هم کار وکړو که چېرې تعرض کېږي پوه شو چې څنګه تعرض پرې وکړو ځکه مقابل لوري چې موږ ګورو په سیمه کې د اردو د پوځیان اکثره اجیران دي یا مثلا یو ډول نه یو ډول د افغانستان اردو چې دا کوي دوی په وینه کې د خپلې خاورې او بل وطنه مینه الایمان او دا شان ډېر زیات مینه او غیرت او غرور دا په موږ کې شته دا دنیا هم په دې باندې پوهېږي کله چې لښکر راځي دا شی درکوي ځکه دوی زیات کوشش کوي د موږ تاریخونه رڼا کړي د موږ غرور خراب کړي داسې ډلې تپل او دا جاسوسان استخدام چې ډېر بې غیرت دی او هغوی واکمن کې چې نور عمل اثر وکړي باید اوس پورې کامیاب شوي نه دي د دوی ناکامي علت هم همدا ده نو پکار دا ده چې دې ته هم یو سیستم جوړ که حمله کړي بېرته حمله ورسره وکړو داسې حمله چې د موږ ګټه پکې ډېره نه دا چې ځان متصرف کړو دا نن مثلا پاکستان که د حملې کوي دا ځان ته خپل تاریخ ته خپل وګړو ته بدنامي جوړوي دا تر اخره ځان ملامتوي په مبارکو ورځو کې په روژه کې په اختر کې ته په ماشومانو باندې راځه حمله کوه یا په هغه روږ شوي کسانو باندې د هغوی بیمارانو باندې حملې کوه دا خو بیا تاریخ خو پاکستان چارواکي پوهېږي دغه هېواد دایمي نه ده دا یو پروژه ده جوړه شوې ده بېرته د افغانستان د هند خاوره ورکول کېږي یا به په کوم بل ډول باندې دا له منځه ځي ځکه دوی دا کار کوي ډېره مننه مارج صاحب سلامت اوسئ داسې یو کار وکړو دفاع وکړو او که خپل دوستي او اړیکې وي د دې لپاره به هم باید د ګاونډیانو سره تفاهم خبرې وشي د هرې وګټې باید معلوم وي وجودات معلوم وي په داسې یو فضا کې کار کول دې ته کار په کار سیستم مننه سلامت اوسئ مارج صاحب ډېره زیاته مننه کوم قدرمن شیخ صاحب قدرمن مفتي صاحب نړۍ مننه کورم آباد له تاسو هېوادوالو څخه هم یوه نړۍ مننه تر بیا ښې چارې